زه پټول کلی کې په فرق سړی زه پټول کلی کې په فرق سړی زه پټول کلی کې په تامین شوم نن یو نوې حدیث وشوله نن یو نوې حدیث وشوله په جوړ اشنا یو دلی بیا مې نه شوې تک خپای نه زسو کما تک خپای نه زسو کما زما خدا له شو پز مکه لګي او د خپل هر څه نازک خوږي د خپل هر څه نازک خوږي خو بس وعده مې ورنکړه کړی ته خو لږ وګوره چې څنګه او په څه دمه شم تا پسې وګرځم ستړی شم ښه دمه شم په جدایۍ کې به دې مرمنه چې داسې حال وي په جدایۍ کې به دې مرمنه چې داسې حال وي چې ستړی ته راشي او غېږه کې دې زه دمه شم دا د ژوند جنګ دی یو طرف ته به شي غم مه کوه دا ما ورته ووایي تا په ما پسې جړلي چېرته ما ورته ووایي تا په ما پسې جړلي چېرته او ما ته کتل یو په سترګو کې اوښکې راغلی ستا سره نه دا به د ځانه سره ښه ونه کړم چې تر قیامته پورې مینه در سره ونه کړم ما ته د دې یرې خپل د تلو طرف نه خو ما ته له دې یرې خپل د تلو طرف نه خو چې زه په ځای د کعبې بل لور ته سجده ونه کړم او دا چې پکې ستا ما ته د دې یرې خپل د تلو طرف نه خو چې زه په ځای د کعبې بل لور ته سجده ونه کړم مننه جي که دې زما د درد نغمه پکې راپورته کړله که دې زما د درد نغمه پکې راپورته کړله په دې رباب به مې سر ایښی وي او مړ به یم که مې خپل یو شعر د خولې نه د هغې واورېدو که مې خپل یو شعر د خولې نه د هغې واورېدو نو په خپل کتاب به مې سر ایښی وي او مړ به یم